کوډ زمونږ اپلوډ شو تیر ویډیوز کې اوس پسې ځو بوټسټریپ ته ټیک ده چې تاسو سرچ کوئ بوټسټریپ BOOTSTRAP ټیک شو دا سپیلنګ دی او دا بوټسټریپ چې کولاو کوئ getbootstrap.com د دې لینک دی ټیک شو او یو دی ډاونلوډ بل دی get started د ټولو اول خو به موږ کو ډاونلوډ ټیک ده نو compiled css and js دا یو کنورژن چې دی compiled css js دا به ډاونلوډ کړو ټیک شو دا به ډاونلوډ شي اوس پر راشو get started ده get started bootstrap چې دی دا یو هغه دی فریم ورک دی فرنٹ اینډ html css او جاوا سکرپټ چې په دې کې خپل مونږ د سایټ لی اوټ او ډیزاینینګ تیارولی شو ډیر په اسانۍ سره او په ډیر ریسپانسیو طریقې سره بالکل ریسپانسیو وي نو کویک سٹارټ دلته کې که تاسو دې دا ریډینګ سٹارټ کوئ او دا لږ وګورئ ټیک شو نو د دې طریقه دا د ټولو اول وایي چې په لینک کم ټیک چې دی په هیډ کې چې کم لینک ټیک دی په هغې کې دا یو لینک پیسټ کړئ ټیک شو بیا به دې کار وکړئ د جاوا سکرپټ کم لینک چې دی دا به راواخلئ دا ټیک او دی به هم پیسټ کړئ یا دا یو پیسټ کړئ یا بنډل کنورژن چې دی دا یو لینک یا که دا یو لینک نه دغه کوئ نو دا دوه چې دي دا جدا جدا دي سیپریټ دا دوه لینک دا به راواخلئ او دا به په دغه کې پیسټ کړئ په خپل کوډ کې د اینډینګ نه مخکې دلته کې به جو لیکلي وي سکرپټ ټیګ کې ایډ کړئ او د باډي اینډینګ ټیګ نه مخکې به کې دا ایډ کړئ ټیک شو یا دلته کې بیا چې ښکته راشي دلته کې تاسو له سټارټر ټمپلیټ درکړی او په دې کې هغه سیم طریقه ده دا چې دی میټا ټیګ او دا کم کوډ چې دی دا به هم ستاسو په دغه کې الریډي لکه زه دلته کولاو کم ټیک شو دا پکې دا دی موجود هم دي دا 3 لاینز 15 لاینز ټیک شو بیا دې دا ایچل کړی چې په هیډ کې هغه لینک پیسټ کړی کوم چې بر ورکړی وي چې پیسټ وکړئ ټیک شو هغه لینک پیسټ کړی دی او بیا په دا مین کوډ شو ټیک ده او بیا د باډي دا کمنټ کړی دا اپشن 2 دی اپشن 1 که دا یو کمنټ کوئ نو دا دوه یوز کولی شئ یا که دا دوه کمنټ نو دا یو یوز کولی شئ ټیک شو زه به کار وکړم چې دا سټارټر ټمپلیټ په دې ځای نه کاپي کړم چې په کاپي باندې ما کلیک کړم دا د هغه ځای نه کاپي شو دا ټول کوډ به زه دې ځای نه لرې کړم ټیک ده او په دې کې به زه دا پیسټ کړم ټیک شو پیسټ مې کړو دلته اوس د دې نه ریکوایر ټیکسټ دا کمنټ په دې ځای لرې کړم چې لږ نغه ښکاري زه دا دې پکې دا د بوټسټریپ CSS دی دغه دی پکې ټیک شو دا د دې ټایټل دی هلو ورډ زه به واپس دغه کم دی اپریټینګ سیسټمز کم سیسټمز ټیک شو په دې کې زه دغه هلو ورډ دی اوس دا دویم به تیزه لري کوم دغه ضرورت نشته دا یو پوره دی ټیک شو ټیک ته دا شو د بوټسټریپ سکرپټ یو دلته ایډ شو یو دلته ایډ شو ټیک ته او نور زموږ هغه سایټ دی که زه اوس په فرنټ این باندې دی اوس وګورم هلو ورډ نو دې دا سټایل چې دی بوټسټریپ لږ چینج کړو که زه دا کمنټ کوم ګورئ ټیک شو دا دوه ما کړل کمنټ بای ډیفالټ سټایل دا دی ټیک شو او چې دلته زه ان کمنټ کم نو بوټسټریپ دې ته خپل فونټ فیملی ولا هم چینج کړه او دا سټایل هم هیډینګ لږ چینج کړو ټیک شو او که دلته کې پراپرټیز وګورم فرض که په دې H1 باندې زه راشم ټیک ده دلته کې فونټ دغه هم چینج کړی دی مارجن هر څه ولا چینج کړی ټیک شو اوس په زو او دا ټول بوټسټریپ پراپرټیز به مونږ ګورو کوډ چې دی هغه په دې دغه باندې پروت دی دا لینک دی github.com/bakr-freelancer/os-bootstrap دا لینک دی او دا لینک په هغه فایل کې هم به ریډ کوم فایل چې دی دا په دې کې به هم پروت وي ټیک
نو بس په دې کار وکړو چې یا به زه په دې کروم کې کولاو کم یو ټیب کې زما سره دا کولاو دی کم جوړوم چې به دغه شانتي دویم ټیب کې دا د بوټسټریپ پیج ما کولاو کړی او په دریم ټیب کې به زه دا خپل کوډ کولاو کم ټیک شو نو که بوټسټریپ ته راشئ انټروډکشن شو که فرض که بیا ډاونلوډ کړی دی مونږ اوس دا مونږ ایډ کو آنلاین که فرض که زه دې نه انټرنیټ ډسکنیکټ کړم ټیک شو انټرنیټ شو د دې نه ډسکنیکټ او دې اوس ریفریش کړم نو بوټسټریپ په کار نه کوي نو که مونږ آفلاین یوز کو آفلاین به ښایي آفلاین په دې ښایي که فرض که مونږ سره کله انټرنیټ نه مونږ ډیولپمنټ کول غواړو نو څنګه به کېږي او که فرض که مونږ سره انټرنیټ کنیکشن وي او روی نو هو به مونږ ته څه مسله نه وي نو که یې خیال کړی مونږ اول دا ډاونلوډ کړی و زه به راشم ډاونلوډس ته بوټسټریپ دا دی ډاونلوډ شوی اوس بوټسټریپ کوم ورجن چې چلیږي دا دی بوټسټریپ ورجن 5 لیټیسټ ورجن دی او دا اوس نوی راغلی دی لا فولي سټیبل هم نه دی بیټا ورجن دی خو دا ښه دی په دې د جیکیري هم لر کړي ده او د ایمیل لرو دا به دا تیر نه ښایي دا فایل به تاسو ایکسټریکټ کړئ زیپ فایل به ټیک شوه اوس په دا زه کولاو کړم په دې کې دننه دوه فایل دي یو دا جاواسکرپټ فایل دی ټیک شوه یو دا CSS فایل دی ټیک شوه او که دلته کې آنلاین هم وګورئ نو موږ دې له دوه لینک ورکړي دي یو د جاواسکرپټ فایل لینک ورله ورکړی دی یو ورله لینک ورکړی دی د CSS فایل ټیک شوه دا یو فایل به هم زه کمنټ کړم دا فایل به هم زه کمنټ کړم دې له به اوس موږ آفلاین ورته دا دوه ایډ کوو دا فولډر ما ایکسټریکټ کو دا به زه دې ځای نه کاپي کټ سره کوی دې ځای نه به دا زه کاپي کړم او خپل کوم فولډر چې دی دلته کې به زه دې له فولډر جوړ کړم ریسورسز ریسورسز فولډر او په ریسورسز فولډر کې به زه د پیسټ کړم بوټسټریپ ټیک شو دې به زه رینیم کړم صرف بوټسټریپ پې کړم دا ایډیشنل دغه به لري کړم په ریسورسز کې دننه دا راغی بوټسټریپ فولډر اوس پر سره زه په دې CSS کې که وګورئ نو په دې کې ډېر شی فایلز دي په دې کې دا څه فایلز یو به دې مینیمایزډ ورجن یې د ډاټ مین چې لیکلی ټیک شو یو به اوریجنل ورجن یو به ډاټ میپ ورسره لیکلی موږ به صرف دا مینیمایزډ ورجن سره دا به یوز کوو که د نور فایل کې تاسو ډیلیټ کول غواړئ ډیلیټ کولی هم شئ خو پراته دي پرېږدوه بوټسټریپ ډاټ مین ډاټ CSS یو به دا فایل موږ لینک کوو او یو چې دی بوټسټریپ ډاټ بنډل ډاټ JS یو به دا فایل موږ لینک کوو ټیک ده او که تاسو په دې ډاونلوډ کې راشئ نو کېدای شي دې کې دلته کې لیکلي هم وي دا مختلف پیکیجز کې بیا اویلیبل دی زه به اوس راشم دلته کې کوډ ته دا دی ریسورسز فولډر راغی نو په دې کې به زه بوټسټریپ ایډ کړم لینک ټیګ به ورکړم CSS او دغه چې دی فایل په ریسورسز کې دی ریسورسز کې بوټسټریپ دی په هغې کې CSS دی بوټسټریپ د فایل نوم bootstrap .min .css دغه فایل ټیک شو ایډ شو ورته bootstrap .min .css دلته کې په سکرپټ کې به زه هغه سکرپټ هم ایډ کړم سکرپټ ټیګ به واخلم او src او په دې کې به هم په ریسورسز کې دی ریسورسز کې bootstrap کې په جاواسکرپټ کې bootstrap.bundle.js یا د دې کوم مینیمایزډ ورژن چې .min.js په دې کې ورته یو ایډ کړم ټیک شو هغه مې ورته ایډ کو که زه اوس پیج ریفریش کړم دا دی واپس هغه شانتې راغی ټیک شو نو اوس زه بوټسټریپ که زه دې نه انټرنیټ اوس ډسکنیکټ هم کړم نو هم به کار کوي ځکه چې هغه ورته دلته کې ایډ شوی دی آفلاین ورته موږ ایډ کو او دا کوم دغه چې دی دا ټیک چې دی دا آنلاین دا مې کمنټ کول ستاسو انډرسټینډ لپاره که فرض که ګورئ نو هم به پروت ټیک شو نو په دې کې موږ د دې سره بوټسټریپ لینک کو نیکسټ په ځو نیکسټ ویډیو کې د بوټسټریپ دا انټروډکشن سلیکټ ډیر دغه به ګورو په یو ویډیو کې کویکلی به دا ټول کوم اپشن چې دي دا به کویکلی ګورو او بیا به د هغې نه کوم نیکسټ ویډیو چې په هغې کې به خپل ډیولپمنټ سټارټ کوو